صرف لاس موسره میلا کړ دې کړه بل موسره کړی چې هغه دنیا هغه مناسب دنیا راغړې عمرې له څوک راشي یاد اج نراشي هغه سره ډېر خلک دغه شان لاس میلا وي غاړې میلا وي او بهر حال پرون بیا هم ترې خپل اختیار د پاره خو هلته کې زموږ هېڅ تپوس چا ونه کړو بس پراتو هلته په هغه چمن کې کله یو دی او کله بل چا تپوس زموږ نه دی کړی صرف پرې تندی را له شي کې خلو وي ته بم نشته بعد نور پراتو ده دلته چې دا حادثه را پیښه شوله عین بعد دلته پولیسان راغلل او ناکبندي وکړه دې په دې لاک ډاون شو روډونه بند شول عین پس چې کوم نه دلته څه نشته کلیوالو کې ډېر زیاته لکه یره پیدا شوې ده هر سړي د خپل کور د خپل صحت غم دی حکومت سفر موږ له سمونه کړو موږ خپل مدد خپل باندې څه څه سونکره غونډې کړې دي چې کوم زموږ د کلی دی کوم کسان چې سمې لوشي وي د خپلو خپل چې کوم زموږ محلي دي په دې کې خپل مدد موږ خپل اسپرې شروع کړې ده د ډیټیلو د سپیرټو او د بلیچو او په کې دوه دوه درې سره دا چې خپل خپل کوشش شروع کړې کوم چې زموږ څومره ځوانان دي موږ راوند کړې دي خپل کوشش شروع کړې ده او سرکار تر اوسه پورې سم نشته موږ ته ¿Estáis teniendo un hotel arruinado? No, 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 tú eres de esa.